افغانان د نړۍ هغه خلک چې هیڅ کار ترې پاتې نشو. دا چې افغانانو ته نړۍ څنګه حیرانه ده او په امریکایي الوتکې کې اريانا سعيد څه کول. سلامونه درنو لیدونکو، دا هر څه کولی شئ په دې ویډیو کې وګورئ، خو د ویډیو تر اخره ضرور راسره اوسئ. اريانا سعيد چې د افغانستان مشهوره او پرطرفداره هنرمنده ده، په امریکایي الوتکه کې دغه سلفي اخیستی دی او ورسره یې پر خپلې فیسبوک پاڼې لیکلي دي چې ما ویلي وو چې زه به د افغانستان اخرنۍ سربازه اوسم چې له دې هېواده به ځم، او همداسې وشول او نوموړي افغانانو ته د امن هیله کړې ده. نو اوس راځئ په دې مو خبر کړم چې کابل ته د طالبانو پر ننوتو سره له هېواد نه د وتلو لپاره د حامد کرزي پر هوایي ډګر د خلکو چوپې ورماتې شوې. اوس مهال د حامد کرزي په هوایي ډګر کې امریکایي ځواکونه د دغه هېواد د وګړو ډیپلوماتانو او خپلو افغان همکارانو د لیږدولو لپاره ځای پر ځای شوي دي. خو په کابل کې د دې اوازې په خپرېدو سره چې امریکا د کابل هوایي ډګر ته ورتلونکي ټول افغانان امریکا ته لیږدوي، ګڼ شمېر افغانانو له خپل بارو بسترو سره ځانونه هوایي ډګر ته ورسول. د یکشنبې په ورځ 800 افغانانو په یوه امریکایي پوځي الوتکه کې چې د 1404 سرتیرو لپاره جوړه شوې ده په زور ځانونه ځای کړل. دغه الوتکه چې له کابل نه قطر هوایي ډګر ته والوته، پوره تیل هم نه لرل او په هوا کې له بلې الوتکې څخه تیل واخیستل. په دغې الوتکې کې سپرو کسانو د الوتنې په لومړیو شیبو کې هم د دغه له خطر نه ډکه سفر بیه پرې کړه. 15 تنه د الوتنې پر مهال له الوتکې نه بیرته راولوېدل او ځای پر ځای مړه شول. ویل کېږي چې 3 دغه کسان د هوایي ډګر پر ځمکه راولوېدل او 2 نور یې د کابل په خیرخانه مینه کې له هوا نه یو کور ته ورلوېدلي دي. دغه 15 تنه د هغو کسانو له ډلې و چې د الوتکې پر وزرو او نورو ناخوندي ځایونو کې ناست وو. ځان ته یې د کرش د فلم هلک فکر کاوه. ویل کېږي چې ډېره یې دغو کسانو نه پاسپورټ درلود او نه هم ویزه، خو د پاسپورټ او ویزې په نه لرلو سره بل هېواد ته تګ ناشونی دی. الوتکې له منځه اخیستل شوي عکسونه په لومړي نظر داسې بریښي لکه ګڼ کسان چې په یو تالار کې یو بل ته ډېر نږدې ناست وي. دغه عکس د نړۍ په لر او بر کې غبرګونونه راپارولي او خلک یې حیرانه کړي دي. امریکا خپل هغه افغان همکاران چې د اسنادونو پروسه یې بشپړه شوې نه ده قطر ته لیږدوي او د اسنادو تر ارزول کېدو وروسته به بیا امریکا ته لیږدول کېږي. پیلوټانو بیا ویلي دي چې تر ټاکل شوي شمېر نه د 15 تنو اضافي کسانو لیږدول هم د پیلوټانو لپاره یوه اتلولۍ ګڼل کېږي. د قطر په العدید هوایي ډګر کې بیا د ناستې پر مهال له الوتکې نه د دومره کسانو راوتل د دغه هېواد هوایي ډګر پیلوټان او انجینران حیران کړي دي. د الوتنو یوه کنټرولونکي ویلي دي چې دا ورته بیخي د باور وړ نه وه. دغې الوتکې تر دې وړاندې په یوې الوتنه کې 600 ملکیان لیږدولي وو، خو دا لومړی ځل دی چې دومره کسان لیږدوي. که څه هم طالبانو پر افغانانو غږ کړی دی چې له هېواده دې نه وځي، نه دې تښتي او خپلو کارونو ته دې دوام ورکړي، خو لیدل کېږي چې ګڼ شمېر افغانان اوس هم د تېښتې په حالت کې دي او فکر کوي چې د دغو خلکو په څېر به دوی هم له هېواده وویستل شي. ډېره زیاته مننه درنو لیدونکو چې د ویډیو تر پایه راسره وئ. که تاسو هغه کسان یې چې د دغې الوتکې په واسطه قطر ته لیږدول شوي یئ، خپل احساسات مو راسره حتمي په کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، الله مو مل شه.